ولو بوغتالون ولو بجماعة السلام عليكم. هل تيو جنادا هدي او كمزي كتاغ جنامي دا بدا خان هل تورتك دي لا سم تقول لا شيء قرأ هل تبا دا بدا خان بد ما شوي لي دا نور اكتران بخش ما شوي لي ها يلك بدا گيا لك دا بدا خان پورا وايا قرأ يعني يو تنگ سر دا بريتنا نورم نري كوما قرأ وي حسي بيلا را نري كي سو گب تي سو بډاګیا ته خو ځان ته بدماش ګوټی وې خو تا د بډاډا نشه نه ده لیدلې او په نشه کې دې لشه نه ده لیدلې میرا چې ته به په نهم تاریخ باندې نه وي کال شوله صابرینې ته ځي اولې زه به نه ځم سه زه به تا نه مخکې تلې تر پېښور یم او په شو کې به حاضر یم سره د باجیا دلته یو جینی دا حد دی سم لیونی دا حد دی توبه خدایا ته له څه شی پیدا شوې کمپلیټ یې ماخه دا له څوک دی چل دے میرا چی تے دل تے چائن وائٹ کڑے او لختے علی شے وستا سدوارا دا سن جوڑی دا دے وچ خان ہیر دے او شیر دے شیر صابرین سلیما پاغ شو کی باغ خان بدوشم مدہوش شی او دی دے وچ خان تے بداوی دل تے ولکتے حسین دے او زلور قوم گل ورین دے صرف ورین دے دسنگا مڈاڈا مڈاڈا او خدا یہ تو سانی سمنا متاثر دے پتہ بدی ہو لگی وہ خیر تا شکر ہے تاریخوں نے ایر نکی نہم لسم یو لسم جمعہ ہفتہ اتوار روزانہ بد بد بشوگانی گرے خواہ دور لبرازی حالتا وہ ملاقات کی گرے آو خواب خواب رازی آو ایا شو بابو گورے أبيع وهي لمن